کشمت من نداره در دیر بین درکم تو عذاب تو دیرش پبیر سنگی دیده چک مانه سنگی دیده مانه خود دیر خیسته دی خودش کونی موسمون ندیده او زو تایران کم از کم غطه دا کم وده دا کم پتا دا دقا تایم زایران هم او مختور وقتی کنه با تجربه نست کنه دا مانه چو کلا نیدی؟ دا پینزوی پینزویش تالا چه یا کم مرده؟ مانه نه ونه پینزویس کلا نیدی اوه مانه به سخت حال دی دا دیر خیسته دا ورده داست پتا دا دا گلی دست کلی خب اوست دا چک دا پابریکه نراغ للو او دلتا د چاک مڼې پخې دي ګوره دغو هرکې دي او زیړې هم دلته شته دي زیړې هم مکمل پخې دي دلته لږ خوړلې هم ده مڼې پخې دي اوس کابل ته به دوشنخه بوجۍ کې زه او شبیر دواړه یو ځای وو نو زه به کامره دغته واړم د مڼې به ووینم یو فصل کې ته چې نه نور وشکور او یو تمام دغه نور وشکور یو نه تاسو ته دغه لیدای کدی وی ونی وشکور دا خو بیا ظلم راځي نه ظلم نه غنه ده د دې ته یو دا بل څه معنا لري دا څه دی نه دا مو بیرته دا چې خاطر دا خاطرونه چې کی دوی ته بیرته وی او دلته د نور دا مورلینګ دی ښا دا معنی مورلینګ دی او دلته دوه خطه بیروته یم وی بیروت مړې یو بیروت او دې مړې خوردګ وته غوړه او تخمه را وړې نو ما نیم لا دوه وته ولا چې شي عبدالوکیل عبدالوکیل بل خو جنات ورکی ورته او دا دغه برکتونه دي ورده او کړه سره کم رقم مړې پیدا کړې نو بس یو وخت دی من عطون او فخرو او اخکلی او دمانی بیا ده خطاولی خوب غامن او پاگل او اخکاولی خوادل تمایم بیا ده خطاو را کبالی تا یه تین ارسو بیا دلتا که جا پاسی بیا شو تیر پاسی بیا والا دام خدا کرده دا خدا که چی منیم لری او او دیگه ده بکن کن اسمانی دیگو را خیسته باور بکن لندن کې پیدا کیږي دا سیمانی بالکل بالکل صحیح او شبی دا مناش کی وی مانا مانا بلا زخت کې په یګم نه مته په خالي را شکوم نه کدا سفر ته توږي چې سره او سره او بس نه که انده خو د غوند وردا غو نه مایندګي کوه نو څه خبر دي چې شبیر شکاولی چې په هغه کې کارول دغه یو طریقه ده چې باید واچو دغه سوکه باید راوکړو ګزارې کوسې هغه ونیسي ماتې نیسي دا وګوره هغه والا ډېر پرې پوهېږي داسې ورته معلومې دي چې مڼه راوش کوي هغه بیا صحیح مڼه دا وګوره داسې ښایسته نه خرابه ده نه وهل شوې ده او دا هغه بیروتۍ دي دام بیروتۍ دي مارلینګ توري وي ښه او په دوه بیروتۍ کې دا خطونه وي خب خب لږ خو د مارلینګ او بیروتۍ ته منځ دغه سندره وایي د کابل د باغ مڼه یمه که چې پغمان د باغ مڼه یمه نو پغمان کې مڼې ډېرې وي که دا خو میدان وردګ هسې ګپل کوله شاعر شاعر هسې ګپل کوله دغه خبر نه او بس شکه ودا ودا د یو اکس وخن په دمانه کې صبر صبر ودا ودا نه ودا خو ډیر یې سوي کنه بس ته نو نه بس ته ښه بس دا بیروتۍ خو لا بشي ډیر یې بس ته نو ښه او بس ته بس ته څه خیر هلته بیا یو درې څلور دانې زم درس کا واخلم کابل والا دا خو بیا دې څه به کوو تاسو څه به نالګري او دفترو دفترو والا ته ورلو هو والا دا دفترو والا ته ورلو دغه دا مړی خو کې راشي غیم راشي بیا وایي چې موږ هم زو وسه غوته چاکته چاکته زو دې اسمت هغه کلی ته والا دا غو دې مارلنګ دا مارلنګ دا ونه د سلیک غو دې
نری ونی دی د کلی نوم خود از داش ولا او کلی نوم از دسه چه دی ا ودا دا سوا سنتی مارا تا ها نو دی نوم نه میز او زه انت دی تو زه غلط نه کوم خود زه سایت یو واخله د کوم کوم کلی داد کلی میرداد نه مدد احمد داد کلی کوم یو مداد مداد کرا میم دال الف دال دال داوز داوز یاره جان آقا بس تو بی آقا بس تی بس تی بیال تا اولای نیشی رخ اولای هم نسو دا چی رخ خودم را مانی سوی تا بوجه خود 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 بس نیسی پا بیاب کمپانی کم خرسی کری و تناسی مانی خرسی اگر موخ لشمتا تا ما خودی مارلنگ دی مانی می مطلب او پیز نده ونو بانده تا نره ونی دی اسی جگی کلی دی دو کدار دار مانی دی دو که بانده چی؟ مانی تخلا که تره کم بی؟ زیاده دو که نه چون که تو پسر ها؟ تو